السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه بیا امجد افریدي د ام سی ویریانټ ټریکس چینل نه د یو بلې ویډیو سره حاضر یم. ملګرو نن چې کوم زموږ د ویډیو ټاپک دی هغه د یو اس بي بوټینګ باره کې دی چې موږ به څنګه خپله یو اس بي بوټ کوو. هغې کې به خپله خوښې سره څنګه موږ وینډو بوټ کوو، اني ټایپ اف وینډوز. نو دې باره کې تاسو سره ملګري درې شرطونه دي چې هغه لازمي تاسو سره موجود دي. یو تاسو سره وینډو آی اس او فایلز دي، دویم نمبر کې تاسو سره یو دوه سافټویر دي رفوس چې کوم تاسو ته په سکرین ښکاري، یو دا او یو ورپسې یونیورسل یو اس بي انسټالر. دې دواړو کې چې هر یو وي تاسو سره موجود پکار دی چې وي. او دې نه بعد چې کوم دی تاسو سره 8 جی بي یو اس بي پکار ده چې یو 8 جی بي یو اس بي تاسو سره موجود وي. نو ملګرو راځو طریقه کار سیټ ته چې موږ به څنګه خپله یو اس بي په خپلې مرضۍ سره څنګه بوټ کوو چې بیا هغې نه موږ مزید نورو سیسټمو ته وینډوګانې انسټالوو. نو راځو د خوندور غونډه کې ټیکس ته. فرسټ اف آل تاسو به چې کوم دی د سافټویر د دواړو سافټویرو کې تاسو کوم سافټویر یوز کول غواړئ سیم میتھډ دی. زه خو اکثر دپاره رفوس سافټویر استعمالوم، نو او تاسو ته هم ریکمنډ کوم چې کوم دا رفوس سافټویر دی دا ډېر بیسټ سافټویر دی او ډېر مزیدار دی. نو تاسو به په دې باندې رایټ کلیک کړئ او رن ایز ایڈمنسټریټر دلته به تاسو راشئ، په دې به تاسو کلیک کړئ. ټیک شو. دې نه بعد چې کوم دی ملګرو په تاسو به دا سافټویر باندې رایټ کلیک کړئ او رن ایڈمنسټریټر باندې به کلیک کړئ، یو آپشن به راشي هغه به یس کړئ تاسو. نو تاسو ته به دک کرنګ انټرفیس راشي د دې سافټویر چې کوم دی. چې کله هم تاسو ته دک کرنګ انټرفیس راشي نو تاسو به نور چې کوم دی هیڅ ته ټینشن نه اخلئ، صرف تاسو به دلته کې خپل ډیوایس وګورئ چې کوم یو اس بي ډیوایس دی ستاسو. ځکه چې که چېرې تاسو یو اس بي لګولی نو تاسو ته به ډایرکټ دا اټومیټک پک کي. که چېرې یو هم نه لګولی نو بیا به تاسو 4-5 لګولی نو بیا به تاسو خامخا یو اس بي پکې ګورئ چې هغه تاسو کومه یو کې یو اس بي بوټ کول غواړئ. نو که چېرې تاسو ته پته نه وي چې زموږ یو اس بي دي کې کومه یو ده نو تاسو ته زه اسانه طریقې سره ښیم. زموږ یو اس بي دا یو ده ریمووبل ډیسک چې کوم تاسو ته ښکاري او د دې چې کوم دی نوم افیشل نوم څه شی دی اف دی اف. ټیک شو. تاسو به هلته کې په سافټویر کې هم دا ګورئ اف په ذریعې سره ور تاسو ته ښکاري. دې کې باقاعده لیکلي دي ورته چې نو لیبل باقاعده دلته ښکاري، خو لیکلي دي ورسره اف چې مطلب اف یو ډیوایس دی کې شته دی. ټیک شو. دې نه علاوه چې کوم دی ملګرو تاسو به بیا راشئ سلیکټ بټن ته چې کوم تاسو ته دا ښکاري سلیکټ بټن، په دې به تاسو کلیک کړئ. نور هیڅ ته ضرورت نشته تاسو ته، بس په دې چې تاسو کلیک کړئ نو خپل آی اس او فایل به اوچت کړئ چې کوم ځای کې تاسو آی اس او فایل ډاونلوډ یې ښیي. او تاسو چې وایي چې آی اس او فایل څه ته وایي نو دې باره کې زما مزید یو غنټې دپاره یو ویډیو ما کړې ده چې وینډو آی اس او فایل به تاسو څنګه ډاونلوډ کوئ آفیشیل مایکروسافټ چې کوم ویب سایټ دی هغوی نه. نو هغې باره کې ما ویډیو کړې ده او په هغې کې د ډسکرپشن کې ما لینک هم ایډ کړی دی چې تاسو به هغه لینک نه اسانه طریقې سره آی اس او فایل ډاونلوډ کولی شئ. دا ما ډاونلوډ کړی دی الریډي. نو دا مکه ما سره پراته دي. زه په وینډو 7 باندې کلیک کوم او اوپن باندې ما کلیک کوم. څنګه اوپن باندې ما کلیک کو دا ټول بټنې وټنې وغیره هر څه ویزیبل شو. ټیک شو. او دې نه علاوه چې کوم دی ملګرو تاسو نور هیڅ ته به ضرورت نشته، نور دلته کې هیڅ هر یو هیڅ ته هم چې کوم دی تاسو شیر چاټ ورسره نه کوئ او ډایرکټ په تاسو راشي سټارټ بټن ته چې کوم دا سټارټ بټن تاسو ته ښکاري. په دې سټارټ بټن به تاسو سمپل کلیک کړئ او چې څنګه تاسو په دې باندې کلیک کړئ نو تاسو ته به دک رنګ میسیج راشي چې کوم تاسو ته په سکرین ښکاري او په دې کې تاسو ته وایي چې تاسو خوښه ده چې تاسو وینډو دی یو اس بي کې انسټال کړئ. موږ ورته وایي چې او د اوکې بټن باندې به تاسو بیا کلیک کړئ. ټیک شو. اوکې بټن نه بعد چې کوم دی دا به لږ شان ټایم اخلي او چې کوم دی یو اس بي به دا راوچتوي او دې نه بعد چې کوم دی دا چې کوم موږ وینډو آی اس او فایل ډاونلوډ کړي دي هغه به یو اس بي کې دی اټومیټک طریقې سره ټرانسفر سټارټ کی او دا لاین کې تاسو ته به ښکاري. دا لاین چې کوم دی په دې کې به هغه فایل باقاعده طریقې سره د ټرانسفر کی. دا سافټویر دا کمال دی.
دې نه علاوه چې کوم دی ملګرو ډېرو ملګرو ته به دا هم پته وي چې یاره د وینډو بوټینګ دپاره چې کوم دی بغیر سافټویر هم میتډ شته دی صرف او صرف د هغې دپاره وینډو ضروري ده چې تاسو سره وینډو صرف سیسټم موجود وي انشاءالله تاسو ته زه هغه ویډیوګانې به هم انشاءالله ریډي کوم په مزه مزه نو زموږ کوشش دا دی چې تاسو ته پیل بیسک څیزونه وښایو او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی سټپ بای سټپ تاسو ته پوره میتډز سیسټم وښایو چې تاسو به عام زندګۍ کې څنګه به خپل سیسټم یوز کوئ په خپله بغیر هیڅ قسمه ادر هیلپ نه نو دا چې کوم دی ملګرو اوس کاپینګ آیسو فایل سټارټ شو چې کوم سافټویر په ذریعې سره دا فایل ټرانسفر کېږي یو ایس بي ته نو دا لږ شان ټایم به اخلي نو تر دې ټایمه پورې چې کوم دی زه تاسو سره لږ شان ګپ شپ په ولګوم چې کله هم تاسو مارکیټ ته ځئ نو کوشش دا کوئ چې خپل ټرای پیله کوئ خپل ټرای نه بعد تاسو بیا مارکیټ ته ځئ چې کله وینډوز کوئ نو چې کوم طریقه کار تاسو ته زه اوس ښیم دا ټول مکه طریقه کار چې کوم مارکیټ والا ګلاجي والا دې نه علاوه چې کوم دی نورو چې کوم دی ملګري کوي که نه همدغه میتډ کوي نو انشاءالله دې کې نور داسې خاص خبره نشته دی چې تاسو دې نه مطلب ویریږئ نو هیڅ قسمه یارې ته ضرورت نشته دی صرف سټپ فالو کوئ چې څنګه سټپ زه کوم هغه تاسو فالو کوئ انشاءالله چې تاسو ته به هیڅ قسمه دشواري نه وي نو ملګرو تاسو ته به هیڅ قسمه مشکل نه وي نو زه وایم چې کله هم تاسو وینډو دا سافټویر لګولی نو چې کله هم دا فنش شي ختم شي کمپلیټ شي کله دا ټولې بټنې د کرنګ دوباره ویزیبل شي او دلته کې تاسو ته ریډي لیکلی شوي ښکاري دا تاسو ته مخامخ په سکرین ښکاري د کرنګ ریډي ولیکلی شي او دا دواړه بټنې ویزیبل شي نو دا ستاسو نن چې کوم د وینډو بوټینګ پروسس وو امید لرم چې تاسو به دا ویډیو خوښه شوي د کرنګې مزید ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ ایم سی ویریانټ ټریکس چینل سبسکرایب کړئ تر دې د ملګرو تاسو نه زه اجازت غواړم تھینکس فار واچینګ الله حافظ